ژوندۍ اوسېږي مشره بله زړونه دې ژوندي کړل زموږ ګمړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې جذبې دې را ژوندۍ کړې ضمیرونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بله زړونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل دیدار ته دې چې مشره بالا وخت وینا قرارې دیدار ته دې چې مشره بالا وخت وینا قرارې هغه سترګې دې یخ کړې نظرونه دې ژوندې کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندې کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندې کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بالا زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل قائد ابن قائد ازمون زخمی زخمی سینو کې قائد ابن قائد ازمون زخمی زخمی سینو کې د تیر وخت خاطرې او یادګارونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بله زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل که څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم که څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم د ګران او د مرحوم قائد یادونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بله زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې ژوندۍ اوسېږي مشره حوصلې مو شوې اوچتې جذبې دې را ژوندۍ کړې ضمیرونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل ژوندۍ اوسېږي مشره بله زړونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل زموږ ګمراوې هیلې ارمانونه دې ژوندۍ کړل دیدار ته دې چې مشره بالا وخت وینا قرارې دیدار ته دې چې مشره بالا وخت وینا